اسلام کی پورا داخل دل سب مطلب سر نوالا خبو پورے ستا ہر یو اندام دا اسلام مطابق ہوئی سر دا اسلام مطابق لکا سنگا مولانا سے خبر اکڑا دانا چماو تعالی میں ماڈل اگا انگریز چوشی اگا ہندو چوشی زمائی اوزوان چما بازار تلاشی نم حمام تلاشی مقامک گنشی مندانوان لگی دلی اگا سڑے نے دا پوس کی کم مندانو در نچوڑ کم دیو ورطوی دا مندانو را نچوڑ کا دا مندانو را نچوڑ کا دا انگریز را نچوڑ کا دا سکھ را نچوڑ کا اچھاؤں نے وچی مانا مسلمان جوڑ کا ولی ماو تعالی معیار ماو تعالی ماڈل من سبا ہندو نچو گرزی دلے ماو تعالی ماڈل من سبا انگریز گرزی دلے کسے وعدہ کوم تو ہندوستان سٹوری بورم آگا سٹورے من اخبر وعدہ کوم کسے یو خم کوم ہندوستان خم کورم آگا خم پا طریقہ من از اخبر غم کوم کسے و اختصمم حمام تلاشم چکم مندانوان لگی دلی آگا اشتار من از اختصمم ما چرت نبی علیہ السلام من غیرتو نکل ما چرت نبی علیہ السلام ویختو پشان اخبر ویختو چوڑ نکل ما چرت نبی علیہ السلام دکیری پشان اخبر گیرر جوڑا نکڑا یو انگریز گیرر بلگی دلی داس اشتائرو نے وپکی تا انسان چلار شیران تا انگریز جوڑ کا نبی علیہ السلام دا سنت احساس ماو تاثرہ نشتا کلی باس تو گورو مگا لار شوالتا یرا تنگی پینسیر آلا جوڑی کا اکتو پر تگر آلا جوڑ کا آگا پختنو و پخاوے وی پختانہ بدرشتل دا زنانا اشتائرونا زنانو پر پینسیر کا تکولے من سبا زما زوان اگر پینسیر کا تکی او زنانا پینسیر اچھتائی اگر دین مو بدل کردے اگر طریقہ مو بدل کردے عزت مند یوازی دانا من پدی دور کے اجتماعی گناہگارانیو اگر سشے گناہگاریو منگا ٹول دی جماعت کی جناسی من ٹول گناہگارانیو اگر سوا جگہ پدی نظام پدی دور پدی پاکستان پدی عالم دنیا کی دا خلافت نظام پکارو اگر خلافت لا زو تو کوشش نکو کوٹونو اخراشی زمان استاخ پل لیڈر دا چاہ دبر علی خان لیڈر دا چاہ بل لیڈر دا چاہ یو خدای دا چاہ بل خدای وخانی مشرکان چیو ابو بوتان بدا گٹو نجوڑو زمان استاق بوتان چی اگر دا وقی بوتان دی کاغا بات دوئی لانکہ انسان قتل کا زقت لولت تیاریم ولی اگر زمان خان دے اگر زمان نواب دے کاغا بات دوئی لانکی کور تلاش اخلاو کا زت تیاریم عبادت زت ویلے کی بنی اسرائیل تو فرعون عبادت نہ کہو ولی بنی اسرائیل چیو داستا خلقو اگوی فرعون ورطی ماتا سجدو کئی تا سجدو نہ کہو البتہ ستا خبر منو لیکن فرعون وی بنی اسرائیل خزمان تعبیدی موسیٰ تسل را گلے نسا مطلب تعبیر سے مطلب دو امور تا سجدہ نہ کولا یعنی فرعون وی زمان پا دن مانی دی کتو تا سا غلط خبر او کم دو منلو تا تیار دی و منی صرف سجدہ نہ کئی عزت مند و عبادت یواز دیتا نہ کہ لکی گی چاہتا سر کیک دا من سبا مارن دور دے کرا یواز دانا نش سجدہ ورطکی دا بس دا عبادت تے نا دا چاہ غلط خبر منل ہم عبادت تے دا علاقی تڑونی غلط فیصلہ بکڑا دا تڑون غلط فیصلہ منل ہم عبادت تے ولی دا اللہ نظام دا اللہ قرآن خلاف بل نظام منے دا اللہ قانون خلاف غلط فیصلہ منے من سبا زمون مشران منتوی یرا موٹو نہ راکے تول معبودان تول اللہ خدایان جوڑ کردی دچا یو خدای دچا بل خدای دچا بل خدای رور سر دشمنی علاقی سر دشمنی دو موٹو نو وخراشی وی اور امانت تے وی تمرا انسان سوچو کی چماو تا تا ملیان وی چی اور امانت تے تو اور دو ما سر چاہ امانت خزم مولانا سر شکی دن بیدا زمان امانت تے ما سر خوچا امانت نہ دیکھے بیا امانت تے گواہی دا دام خلق ہوئی نو گواہی بیا دا سڑی او دا زنانو گواہی برابر نہ دا یو سڑے بھئی دو زنانا بھئی زمان استا جمہوری قانون کی کہ یو طرف دا عالم شیخ الحدیث ولاڑی بل طرف دا قادیانے ولاڑی دا دوارا مسابی دیو شانی دا زمان استا پاکستان نظام دے دیم نظام نہ چاہ دا بغاوت اعلانو دا تو دا اللہ نظام لئنی جائر فی الارض خلیفہ دیل پارا چاہ کوشش نکو اللہ رب العزت قرآن کو استاسو جگڑ راشی فردوه الاللہ والرسول قرآن تراڑے حدیث تراڑے زمان استاد جگڑ راشی زی تاڑے توڑم کچرے توڑم دا انگریز پا قانون فیصلہ کون لیکن دا قرآن پا قانون منی فیصلے تا تیار نیم او سزان دا مسلمانیم او بدی عمل کم شد خروف السلوی کافا من پورا مسلمان عزت مند من پورا مسلمانان نہیں ہو یاد ہو ساتے زمان خبری بندنی تاسو نہیں لگی لیکن حقیقت ویم انشاءاللہ والعزیز حقیقت بدرتوین
که اوټو نراشي زما استاد جدا جدا مشران رونو سره اختلاف بیا وای چې یاره زه د دې اهل اسلام کې عہده غوښتل نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته یو صحابي وی دا جنډه مال راکا جهاد میدان کې حضرت ول ور نکړه وی په خپل به عہده نه واړي دوی چې راشي وای په خپل زه خانما زه د دې حقدار یم اور آپ کے مستقبل کا عین حقدار ہو آپ کے ووٹ کا صحیح مستحق فلا فلا بیا هغه عزتمند مونږ وایو کنه چې یو سړی قتل کوي ورسره چې نور کسان شامل دي دا هم قاتلان دي نو زما استاد په ووټ باندې دا مشران څه کوي قتلونه کوي تاسو ته میډیا منشتري ما 39 مړي کړي دي ځنه سوې دو رشوت اخلي زو ته پکې شامل یو ګوره تک سهار تهجد باندې ولاړې او تا چې چاله ووټ ورکړ دي هغه قتل کو هغه هم قاتل کوم قاتل یادو ساتي دا خبرې نه دي کاغذ لا وکړه هغه هم بلاګر تم بلاګر ولې ستا په ووټ طاقت باندې هغه دې منصب ته رسېدلې چې هغه غریب ګریوان ته لاس اچوي هغه د عالم ګریوان ته لاس اچوي هغه د عاجز ګریوان ته لاس اچوي هغه ظالم جوړ شوی دی د چا باندې څه ظلمونه دا زما استاد وجیره زه ته رسو پارلیمنت کې هغه د قرآن او حدیث خلاف فیصلې کوي هغه کې زما استاد حق یاد وساتئ بیا وای دې کې بیا موږ دوکه راکړي وای ګوره چې څوک چې چاله ووټ ورکړي قیامت پر ورځ به هغه سره پاسي نو مولیان وي موږ راکړي موږ سره پاسي نشتریان وي موږ راکړي موږ سره پاسي شعر والا وي موږ راکړي موږ د مولیانو منو څخه دا نه کوه خلک نو مولیان د پوسو کا زبر تعالی ووټ راکم تاسو سره پاسم ته به چا سره پاسي هغه نه تاسو کا ته به چا سره پاسي لکه مولا له ووټ ورکړه کنه پاس شو یاره موږ مولا سره پاس دا مولا چې اسمبلی ته لاړ شي نو شعر سره ودرېږي ځکه اتحاد کوي کنه نو شعر سره ودرېږي نو دا مولا بیا به هغه سره پاسي نو بیا تاسو کا هغه شعر والا بچا سره پاسي نو هغه به د امریکای صدر سره پاسي دا یوازې دا نه ده په دې مزان دوکه کوي چې بس یاره موږ مولا راغی بل راغی نه یادو ساته مولا دنیا کې اسلام نظام لپاره جدوجہد کولی کوشش کولی او دې غلط نظام له بایکاټ اعلان پکار دی ځکه موږ د دې آیات مستحق چې ادخلوا فی السلم کافه باقی موږ له دین شته نظام شته نبی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي رضیت بالله ربا عمر ورته وبالاسلام دینا موږ سره اسلام دین شته وبمحمد النبی موږ سره خپل لیډر خپل نبی شته موږ چې الله سویني نبی سویلی صحابه څنګه عمل جامه ورکړي او کم نظام منلی موږ به دې خبره باندې عمل کوو هغه خبره به منو هغه نظام به منو دې قرآن نه دې حدیثونو علاوه دنیا کې د پلان خبرې که د لیډر خبرې که د بل چا خبرې که نظامي که ټول نه به د بغاوت اعلان کوو او ځکه اقبال ویلي یہ دور اپنے ابراہیم کی تلاش میں ہے صنم کدا ہے جہاں لا الہ الا اللہ اور بیا ویڈیو جمہوریت تو ایک طرز حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا جاتا ہے تولا نہیں جاتا اللہ